السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ملګرو فرید صاحب چې هغه زمونږ د میډیا خدمت کوي د ده 1 میلیون لایک پوره شوي دي. هغه خوشحالۍ کې زه اوس راکوز شوم راغلم نو ټیم وکړم نو ما ته ویل چې کیکونه مې راوړي دي دا به کټ کوې نو ما ورته ویل موږ دا رسم نه کوو خو بهران تا راوړي دي وبېکو نو بس ټول ملګري پام کوي فرید دا او د ابدال صاحب ورته هم راغلی دی دې کیک پسې راغلی دی مفتی ندیم جانان میں لگوی بیا الزامونا ہے منظر میں دے جانان منظر میں دے جانان چی مفتی ندیم نم اخلم پا بطل بل شعورونا ہے منظر میں دے جانان منظر میں دے جانان کبھی مناظرہ